السلام علیکم ورحمت الله ګرانو کتونکو زه طارق روحانی نن تاسو ته مخاطب یم زما یو څو پیغامات دي د نن د ریزلټ په حواله سره نن چې کوم د 19th ریزلټ اپلوډ کیږي په حواله سره به زه یو څو خبرې تاسو سره شریک کوم نو غواړم داسې تاسو زما دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ په دې کې به تاسو لپاره یو اصلاحي څه میسج یا څه پیغام وي نو چې هغه تاسو په کار راشي او که چېرته کیږي نو تاسو زموږ په دې خبرو باندې چې کوم دی عمل وکړئ نو انشاءالله د الله نه مې امید دی چې تاسو به ډېرې ښې فیصلې وکړئ په خپل ژوند کې نو نن چې کوم دی ریزلټ به اپلوډ کیږي نو ریزلټ چې کله اپلوډ شي په دې کې به خلکو ته پته لګي چې یاره زما مارکس کم راغلي زما مارکس سیوا راغلي د 9-10 سټوډنټان په داسې موډ کې چې دوی ډېر زیات په ټینشن کې ډپریشن کې یو خو د کوره مسلې د پلا د وجې نه د ورور د وجې نه د معاشرې د وجې نه د سکول د وجې نه نو زموږ سره دوه قسمه سټوډنټان دي چې د یو مارس به سیوا راځي د بل مارس به کم راځي که چېرته د یو کس مارس سیوا راغلل نو کور والا د هغې مور و پلار سکول والا معاشرې والا ټول به په دې باندې څه کوي پهار کوي یاره د پلانکې زوی خو دومره ښکلي مارس اخیستې دي خو بل طرف ته که چېرته یو کس چې هغه د 19 سټوډنټ دی د هغه مارس کم راغلل د ټول نه مخکې به چې کوم دی مور پلار وروڼه رشته داران کلیوال دا خلک به څه کوي هغې ته ډسکرج ورکوي بچی چې څومره مخ په وړاندې ځي پاکي د کور والا ډېر غټ رول ډېر غټ کردار کور والا ادا کوي که چېرته ستا زوی پوزیشن په بورډ کې واغستو په علاقه کې نوم راغی په سکول کې پوزیشن واغستو ته به ډېر زیات خوشحاله یې چې زما زوی خو ماشاءالله ښې نمبرې اخیستې دي ښه خبره ده هم هاوس ټورنټان چې چا په بورډ کې پوزیشن اخیستی دی چا په خپل سکول کې پوزیشن اخیستی دی یا چا پوزیشن نه اخیستی خو مارسې ښه راغلي زه دغه ټول ته د خپل زړه طرفه چې کوم دی مبارکبادي وایم هغو ته مبارک شي او دا امید تی کوم چې هم دغه شان د خپل پوزیشن د خپل مارسو چې کوم لیول دی دا مخ په وړاندې برقرار وساتي خو که چېرته د کوم سټوډنټانو مارس کم راغلي زه د هغو فیملی ته دا درخواست کوم چې تاسو په خپلو بچو باندې چې کوم دی ډپریشن ته ماچوئ په هغو باندې چې کوم دی داسې خپل خبره مه لاګو کوئ چې هغو ټینشن ته لاړ شي هغو ډپریشن ته لاړ شي خپلو بچو له حوصله ورکوئ خو زموږ په معاشره کې یو څو خبرې داسې دي د هغې ډېر زیات مس یوز کیږي که چېرته د یو کس زوی ښې نمبر یې واخیستلې پوزیشن یې واخیستو او د بل زوی نمبر یې کمې واخیستلې یا مثال کې فیل لاغې پیپر یې پیل شولې نو دی به ور څه وایي پلانکې زوی ته وګوره هغه څونه نمبر یې اخیستې دي تا څه کول په تا باندې ما دومره خرچې وکړې په تا باندې ما ټیوشنې وکړې په تا باندې ما بالا بالا روپۍ ولګولې سانه پلان کې زوی ښې نمبر یې اخیستې دي یو کس به داسې وي چې هغه به سټډي کړې وي محنت به کړې وي مارس به راخه راشي بل یو کس به داسې وي چې هغه به سټډي کړې وي محنت به هم کړې وي خو د هغه ریزلټ به خراب راشي هغه کسان خپله حوصله نه بایلي بل داسې سټوډنټان وي چې هغه سې په نوم باندې سکول ته ځي راځي خو بیا هم دغه مارس ښه راځي کیږي اکثر کیږي داسې شوي دي زموږ سره به خپله داسې شوي دي نو زما د هغه سټوډنټان کوم چې 9-10 سره تعلق ساتي د هغو مور و پلار ته زما دا درخواست دی د هغو کوروالو ته زما دا درخواست دی چې خپل بچو ته حوصله ورکوي خپل بچو ته داسې منفي خبرې مه کوئ خپل بچو ته داسې خرابې خبرې مه کوئ چې داسې خبرې چې دا تاسو د هغې حوصله وبیلې چې ته سبق نشې ویلې تا هغه شي نشې کولی ته دانس داسې نشې کولی تاسو خپل بچو له حوصله ورکوي کله چې تاسو خپل بچو له حوصله ورکوي نو هغه بچ او زما پسې زما د پلار شاته لاشته په ما پسې زما د ورور لاشته او انشاءالله زه به کوشش کوم مخ په وړاندې بزم زه به خپل ریزلټ مخکې بوزم دغه شان ده که یو کس غواړي داسې چې هغه مخ په وړاندې لاړ شي او د هغه که ریزلټ ښه نه وي راغلی هغه چې کوم سټډي کړله دغه شان سټډي دا مخ په وړاندې کوي انشاءالله چې په فیوچر کې به د هغه ډېر ښکلی ریزلټ وي دویمه خبره که یو کس څومره محنت کړی وي یعنی چا ښه ډېره سټډي کړې وي چا شپې شوګر کړې وي چا ټیویشنی کړې وي هغه به بالکل ښه نمبر یعني یو کس دی چې هغه نه سټډي کړله نه ټیویشن کړی دی نه ټوله ورځ هغه پبجي کړی دی ټوله ورځ هغه پریپایر کړی دی ټیک ټاک یې کړلي بالکل هغه چې کوم دی مارس نه شي اخیستلی خو مور پلار
په ذهن کې زه دا یو خبره راولم چې ستاسو تر خپل بچي پته ده چې یاره زما بچی سټډي نه کوي لوپر ګرځي ټوله ورځ ټیک ټاک یې کوي موبایل ته پروت وي څه کار روزګار نه کوي پکار ده چې دغو بچو ته مور پلار دغه نه تپوس وکړي چې زویه په تا باندې مونږ دومره خرچه کوو په تا هم دومره پیسې لګوو ستا مار سوري خې نه راځي ته ولې سټډي نه کوې ته ولې محنت نه کوې پکار چې دغه نه تپوس وشي خو کوم ماشومان کوم زما وروڼه چې هغو سټډي کړله هغو محنت کړی دی او مار سه خراب راغلی پکار ده چې هغو ته حوصله ورکړی شي په دریم خبره دا ده کوم کسان چې د میټرک نه پاس شي نو هغو له پکار دا ده چې هغو ځاله ښه فیلډ چوز کړي یعنی که څوک پری میډیکل کول غواړي څوک انجینیرینګ سایډ ته تلل غواړي څوک کمپیوټر ساینس ته تلل غواړي څوک بزنس کول غواړي څوک چې کوم دی داسې بهر ملکونو ته تلل غواړي مور پلار دا پکار ده چې خپل زوی لپاره داسې یو فیلډ سلیکټ کړي چې هغه هم د ماشوم خوښ وي هم د فیملی والا خوښ وي داسې نه ده چې اوس فیملی والا زوی ته وویل چې یاره ته به خامخا چې کوم د انجینیر جوړیږي ته به ډاکټر جوړیږي دا کاروبار خوښ دی یاره یو کس داسې چې هغه کمپیوټر ساینس کوي ته ورته وویل چې یاره ته انجینیرینګ وکړه یاره یو سړی انجینیرینګ کوي ته ورته وویل چې ته میډیکل وکړه نو زما دا پیغام د هغه پلارانو لپاره دی ستاسو وی چې کومه فیلډ ته تلل غواړي کوم سره دا شوق دی د هغه زړه دا غواړي چې زه دا فیلډ چوز کوم زه په دې کې مخ په وړاندې لاړ شم نو تاسو هغه ته په هغې کې مشوره ورکوي د هغې په شا ودرېږئ هغه سپورټ کوي چې هغه په خپل پیړ کې مخ په وړاندې لاړ شي که دی بهر ملک ته تلل غواړي بهر ملک کاروبار کول غواړي په دې خپل ملک کاروبار کول غواړي انجینیرینګ کول غواړي میډیکل کول غواړي کمپیوټر ساینس کول غواړي بل څه داسې څه سکلز اخلي چې هغه باندې دې ځان مخ په وړاندې بوزي که دې امازون کوي که دې فریلانسنګ کوي که دې یوټیوب ته راځي که دې سوشل میډیا ته راځي خو په پازیټیو سیز چې دی ځي بالکل دا سپورټ کوي ته پکار ده چې د بچو حوصله ساتي د بچو چې کوم ضروریات وي یعنې د هغو چې کوم پیسونه وي د هغو چې کوم نوس اخراجات وي د هغو ته په وخت باندې پوره شي چې د هغو ته په سټډي کې څه مشکلات نه راځي دریم ها خبره ده چې ستاسو سره یو چانس دی که کوم یو سټوډنټ غواړي چې زه میډیکل ته لاړ شم انجینیرینګ ته لاړ شم کمپیوټر ساینس ته لاړ شم کاروبار وکم بهر ته لاړ شم د ملکي څه کار روزګار وکم هغو ته اجازه ورکړئ یو ماشوم تاسو دومره سپرس کوئ مه چې هغه غواړي یو څه او تاسو پې کوئ بل څه بل انسان چې د ټین نه پاس وي هغو ته پکار ده په دې کې دی ځاله خپل سټډي وکړي کوچنګ کلاسونه والی یا دغه شان د کې څه سکلز والی چې د هغه په زندګۍ کې مخ په وړاندې پکار راشي یا که نور نه وي نو د انګلیش لینګویج خو هر سټوډنټ له پکار چې دی انګلیش لینګویج وکړي بله خبره داسې ده کوم کسان چې د ټین نه پاس شول ای پی ایس سي ته بس هغه اډمیشن کوي بس تر کې به هغه اډمیشن اخلي نو زه دا خبره هغه سټوډنټانو ته کوم چې تاسو زیات نه زیات کوشش دا وکړئ چې تاسو په ګورنمنټ کالجونو کې اډمیشن والی په داسې هایر سیکنډري سکولونو کې اډمیشن واخلئ چې تاسو پرایویټ کالجونو ته پاتې نه شئ ځکه چې کوم وګورو زموږ په ملک کې چې کوم دی مهنګایي ده معاشي لیول ډېر زیات خراب دی اکنامیکلي زموږ ته ډېرې زیاتې غټې مسلې راغلې دي موږ هر څوک د خپلو بچو اخراجات نه شي پوره کولی ځکه چې په یو کور کې دوه درې کسان خامخا سبق کوي دا شان د کې د بچو تعلیمونه دا شان د کور خرچې شوي او دومره انکم کورونو ته راځي نه نو پکار دا ده چې تاسو د خپلو مور پلار سره دا خیر ښېګڼه وکړئ که ستاسو نه کېدی شي چې تاسو په سرکاري په ګورنمنټ کالجونو کې په هایر سیکنډري سکولونو کې اډمیشن واخلئ که چېرته کې تاسو بیا په هایر سیکنډري سکولونو کې په ګورنمنټ کالجونو کې اډمیشن نه میلاوېږي د هغې نه وروسته چې کوم دی تاسو بیا پرایویټ ته تللی شئ او تاسو په هغې اډمیشن اخیستلی شئ نو دا اوس زموږ پیغام موږ خپل پیغام ستاسو سره شریک کړو امید کوم چې زموږ پیغام تاسو ته خوښ راغلی وي خدای په امان